دوړت کوم ډېر باډي دو هغه مشه ریسیوشي دو نو دا غوډه د خیر سره دلته د ټولو تنظیمات شوی دي دا غوډه طاهر دوړ ډېر باډي دو او سینټل چې د کینا ویژن ته کال کوي او دلته بیا جنازه کیږي دو او جنازه نه ورسته چې کوم دی دای بیا